السلام علیکم ملګرو امید لرم چې تاسو به ټول ٹھیک ٹھاک یې ملګرو څنګه چې تاسو پته ده چې په مینا کې حوالدار محمد اسرار شهید کرکټ ټورنمنٹ سٹارٹ شو ډېرې زبردست مقابلې وشوې په هر کې چې په نن تکم ټیم وتی د صدام ټیم وتی او هرین کوټ والا ټیم وتی او صدام ټیم فیل بیٹنگ وکړو ډېر زبردست بیٹنگ وکړو 101 رنز یې وکړل اور ڈیر زبردست سٹارٹ کے بیٹنگ آغاز تھے ہے نا پچی بالنگ سنگ صدام ٹیم راگ نے بالنگ انتہائی ڈیر زبردست اور ڈیر زر اور نور کسان اوٹ کر نو دوستان ویڈیو تو شروع ہو رہے ویڈیو دار مسافر دا بار کم آ مسافر سے دل نے بار دی دام نے چنے دی کتل میں دام نے ویڈیو دا ہی دا پارا دا تر وہ سب پورے پاس نے چینل سبسکرائب کر لیے نے چینل سبسکرائب کے جدا سے ہے تو ویڈیو دا نے تاس کرنے دا ویڈیو نو راجے ویڈیو تو شروع ہو رہے کر اخر ہو رہے